Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. The second year biology da our chapter number 20 de the chapter num de reproduction new chapter de ori the reproduction introduction da ko mazan bi ko ke the reproduction definition all ma likal le the reproduction de te ki matlab de afzaishi nasl matlab da de چې یو ارګانیزم دی کاغه یونیسلولر دی کاغه ملټیسلولر دی او کاغه پلانټ دی هغه خپل نسل سیوا کوي ارګانیزم چې دی که پرس کا هغه اگې وروړي یا چې د بچی پیدا کوي یا د جسم چې دی په منځ باندې بکیږي نو دا ټول زموږ سره ریپروډکشن دی ریپروډکشن د څه لپاره دی ریپروډکشن د دې لپاره دی چې یو ارګانیزم دی یو سپیشي دا چې د هغه نسل چې دی هغه برقراري د لیوینګ ارګانیزم سروایول چې دی هغه برقراري که پرس کا ریپروډکشن سټاپ شي نو د دې کم ډیس ایڈوانټیج یعنی نقصان به دی چې هغه سپیشي چې دا هغه ختم شي که پرس په انسانانو کې ریپروډکشن سټاپ شي نو د انسانان چې دی یو وخت به داسې راشي انسانان چې دا به ختم شي او دغه خبره د هر ارګانیزم لپاره چې دا reproduction definition څنګه دی چې the production of offspring by sexual and asexual process offspring موږ وایو بچو ته که بوټي د ځان په شان بل بوټي پیدا کوي هغه د offspring دی که بکټیریا زموږ سره په منځ باندې بکیږي د ځان په شان بل بکټیریا پیدا کوي هغه د offspring دی که انسانان بچي راوړي نو دا د offspring دی که پرس کا زموږ سره داسې ارګانیزم دی چې هغه اگې اچي دغه ګونه بچي راوځي نو دغه ارګانیزم چې دی offspring دی نو ریپروډکشن دی ته وایي چې دا یو پروسس دی دا پروسس په دوه طریقو باندې کیږي یو زموږ سره په اسیکسوال طریقه باندې کیږي اسیکسوال موږ دې ته وایو چې پاکي د میل او د فیمیل ضرورت چې دی نه راځي بل طریقه زموږ سره د سیکسوال چې پاکي د میل او د فیمیل ضرورت راځي یعنی د سپم او د ایگ ضرورت چې دی هغه راځي نو هغه طریقه چې پاکي افسپن پیدا کیږي په دوه طریقو باندې اسیکسوال طریقه باندې او سیکسوال طریقه باندې دې ته ویل کیږي ریپروډکشن بیا که موږ مزید دا شو د ریپروډکشن زموږ سره دوه قسمونه دي یو زموږ سره اسیکسوال ریپروډکشن دی او بل زموږ سره سیکسوال ریپروډکشن دی اوس اسیکسوال ریپروډکشن کې اول موږ وایو چې دا څه ته چې a mode of reproduction in which a new offspring is produced by a single parent یاد ساتئ asexual reproduction زموږ سره دا دی چې په دې کې زموږ سره صرف د یو پیرنټ ضرورت چې دی هغه راځي په دې کې زموږ سره د میل او د فیمیل ضرورت نه په دې کې زموږ سره د سپم او د ایگ ضرورت نه خو یو پیرنټ دی او د یو پیرنټ نه نور افسپرینګ چې دی هغه پیدا کیږي خپل نسل چې دی هغه سیوا کوي نو دغه طریقې ته موږ وایو asexual reproduction په دې کې به زموږ سره صحیح چې new offspring will be physically and genetically identical to each other چې د asexual reproduction په طریقه باندې زموږ سره کوم نسل چې دی هغه زموږ سره سیوا کیږي نو پای کې به دوه خبرې چې کم offspring زموږ سره پیدا شي نو پای کې به دوه خبرې اولنۍ خبره پکې دا وي چې د کم پیرنټ نه دا پیدا دي نو د دغه سره به دا فزیکلی چې دی یو شان فزیکلی موږ دا چې کله ته موږ ګورو نو دا پیرنټ او دا offspring چې دی دا به بالکل یو شان دا به په کلر کې یو شان دا به په سایز کې یو شان ورو چې دی بیا غټي دا غوښنه علاوه په شکل شوبات کې به دا زموږ سره یو شان نو فزیکلی چې کله ته موږ ګورو نو دا به زموږ سره یو شان او دا غوښنه علاوه دا به جینیټیکلی هم یو شان offspring او د سنگل پیرنټ چې دا به جینیټیکلی یو شان مطلب دا دی د دوی په جسم کې ډي ان اے دی یا نور جینیټیک میټیریل دی نو د دې offspring او د سنگل پیرنټ چې دی نو دا جینیټیک میټیریل چې دی دا به یو شان اوس د دې مثال موږ راځو چې asexual reproduction بچا کیږي نو موږ چې راغسته دی بکټیریا نو په بکټیریا کې چې کوم asexual reproduction کیږي په کوم طریقه نه هغه ته موږ وایو binary fission دا binary fission چې دی دا د asexual reproduction یو طریقه ده binary fission موږ سره څنګه لکه پرس کدا زموږ سره یو بکټیریا دی په دې کې د خپل ځان تیار کی ریپروډکشن ته باینری فیژن ته خپل ځان ډیوایډ کوي نو په دې کې چې زموږ سره د ممبرین نه نو دا زموږ سره چې دی اول داسې شي ګورې دا زموږ سره ممبرین دی د دننه طرف ته چې دی راتاو شو دې ته موږ انویجینیټ وایو او چې کله دا زموږ سره راتاو شي دننه طرف ته یو پاکټ لایک سټرکچر چې دی زموږ سره جوړ کی نو په دې طریقه باندې دا سیل زموږ سره دلته کې چې دی ډیوایډ شوی دی نو دا باینری فیژن د asexual reproduction یو طریقه ده او باینری فیژن بچا کیږي دا په بکټیریا کې کیږي دا غنی علاوه زموږ سره بل ارګانیزم دی چې هغه ته موږ وایو هایډراس په هایډراس کې چې کم asexual reproduction کیږي نه دا یو طریقه ده هغه ته وایي بډي څنګه کیږي کوي اوس دا هایډرا چې دی نو دا زموږ سره فرش واټر انیمل دی انیمل څنګه دی چې دا هایډروټراپ دی خپل خوراک چې دی په خپل باندې نشي تیارولای نو په هایډرا تاسو کې په دې کې د جسم چې یو شان دی په دې کې بل شان دی دلته کې راوته دی نو دې ته موږ وایو بټ نو په دې کې دا بټ چې دا زموږ سره چې دی لویږي
دا کوم څنګهونه د تار په شان دا کوم سیزونه چې تاسو یې دي ته موږ ټینټیکلز وایو. دا ټینټیکل دا چل کوي چې دا زهر پیدا کوي چې کوم سیز دا خوري نو دې په ذریعه باندې چې زهر پیډي هغه چې مړ کی به ځان ترا کوي. نو په دې کې دا بټ زموږ سره چې ګروتیکل او په دې کې بیا دا بټ چې دا جدا شوی دی او په خپل یو نوې انیمل چې دی هغه زموږ سره جوړ شوی دی. نو دې طریقې ته موږ وایو بډینګ او دا د asexual reproduction سره یو طریقه ده. Sexual reproduction کې چې په دې باندې ځان پوهی چې when the sperm from the male parent fertilizes an egg from the female parent produces an offspring that is genetically different from both parents. Sexual reproduction سره داسې کېږي چې یو طرف ته به میلی بل طرف ته به فیمیلی. د میل نه به چې دی هغه سپرم راځي د فیمیل نه چې دی هغه به ایګ راځي. نو دا سپرم او دا ایګ چې دی دا به زموږ سره میلاویږي او لږې ورځې بعد یا لږې میاشتې بعد یو نوی افسپرینګ چې دی نو هغه به زموږ سره پیدا کېږي. خو چل به پکې دا وي چې زموږ سره به دا جینیټیکلي بدلي. جینیټیکلي بدل به داسې وي چې یو طرف ته زموږ سره میل او فیمیل دي د دوی نه افسپرینګ چې دی هغه راغلی. دا افسپرینګ چې دی دا به جینیټیکلي د خپل مور پلار نه چې دی هغه به صحیح هغه بدلي. خو په asexual کې به دا چې دي چې د سنگل پیرنټ چې کوم افسپرینګ راځي نو دا افسپرینګ چې دی دا به د پیرنټ په شان دي صحیح یو شان دي. خو سیکسوال ریپروډکشن چې کوم افسپرینګ پیدا کیږي دا به خپل مور پلار نه چې دی بدلي. څه کریکټر چې دی هغه یو شان دي خو ډېر کریکټر داسې دي چې هغه د مور پلار نه چې دی هغه بدلي. د دې ایگزامپل زموږ سره په پلانټ کې سیکسوال ریپروډکشن کیږي او کیږي. خو په کوم وړو کیږي کوم چې زموږ سره فلاورینګ پلانټس دي کوم چې تاسو سره فلاور چې دی هغه پیدا کوي. دا غیر علاوه په انیمل کې کیږي. خو په انیمل کې زیاتره زموږ سره ورټیبریټ لکه انسانان شو او کم ځناور تاسو اني کم چې زموږ سره بچی وروړي نو باقي زموږ سره دا سیکسوال ریپروډکشن چې دی هغه کیږي. نو FSC بایولوژي سیکنډ ایئر بایولوژي چپټر نمبر 20 دا صرف د ریپروډکشن چې دی دا غي انټروډکشن او په دې کې بیا زموږ سره هیومن ریپروډکټیو سیستم چې دی او ان شاء الله تاسو ته بل لیکچر کې ډېر په تفصیل باندې کوم. دې ځان سکرین شاټ لري پوینټس سره نوٹ کوئ نه مونږ میلا بشو د بل لیکچر سره ته یې جوړ ډیرونه